طالبان وایي د راتلونکي نظام د څرنګوالي په اړه یو پلوی له کابل دوحې ته ځي. طالبان وایي په افغانستان کې د راتلونکي نظام د جوړېدو په اړه له یو شمېر افغان سیاسونو سره خبرې کوي او یو پلوی له کابل دوحې ته ځي. په قطر کې د دې ډلې د سیاسي دفتر ویاند محمد نعیم ازادي راډیو ته وویل معلومه نه ده چې دا پلوی به کله ولاړ شي، خو دا پلوی به ژر دوحې ته ولاړ شي او دوی هم چمتو دي چې د افغانستان د راتلونکي په اړه سره بحثونه وکړي. نعیم د دوشنبه په ورځ موږ غواړو چې یو تفاهم وي او په سولیز شکل د راتلونکي لپاره یو ترتیب برابر شي. هغه کسان چې راځي دلته به راشي سره کینو او وګورو چې څه کیږي او اوس وضعیت عادي نه دی، ګورو چې څه کیږي او څه ډول راتلونکی ترتیب برابریږي. طالبان د اسمال افغانستان سیاسونو سره د راتلونکي نظام د جوړېدو په اړه بحث ته لیوال او په تمه دي چې پرونی د ارشاد او داود کمیسیون مشر امیر خان متقي ویل د واک لیږد روښانه دی او راتلونکی نظام د هغه چا دی چې اوس پر ټول وطن حاکم دی. خو د هغې تر خبرو وروسته په قطر کې د دې ډلې بل غړي سویل شاهین اسوسییټډ پریس ته وویل د ټول ګډون یا همه شمول اسلامي حکومت د جوړېدو لپاره خبرې پیلوي. د زیاته کړه د واک د انحصار فکر کې نه دی او د یو ټول ګډون اسلامي حکومت د جوړولو لپاره له ټولو افغاني جهادونو سره خبرې پیلوي. خو له افغانستان تر اوسه د دې خبرو د پخلي خبرې یوازې پخوانی جمهور رئیس حامد کرزي کړې دي. هغه تېره شپه BBC ته وویل له طالبانو سره د راتلونکي نظام د جوړېدو په اړه د خبرو لپاره دوحې ته ځي. کرزي زیاته کړه زلمي خلیلزاد ته د ټلیفون کړی او ترې غوښتي چې له طالبانو سره د خبرو لپاره قطر ته سفر وکړي. هغه ونه ویل چې دا سفر به کله وشي، خو ټینګار یې وکړ چې له طالب مشرانو سره د سولې او امنیت د راتلو لپاره اړیکه کېدای. د افغان سیاسونو او طالبانو ترمنځ د راتلونکي حکومت د څرنګوالي د پیلېدو بحث داسې مهال مطرح کیږي چې یوه ډله نور سیاسون پاکستان کې دي. محمد یونس قانوني، محمد کریم خلیلي، صلاح الدین رباني، احمد ضیا مسعود، احمد ولی مسعود، لطیف ادرم، خالد نور او ځینې نور د دې پلاوي غړي دي. دوی پرون د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي سره ولیدل. قریشي په خپل رسمي فیسبوک پاڼه لیکلي له افغان سیاسونو سره کتنه کې په افغانستان کې د جمهوریت، سولې او ثبات په اړه خبرې کړې. دا په داسې حال کې دی چې پرون بیا حامد کرزي او عبدالله اعلان وکړ چې د ګډوډۍ د مخنیوي، د سولې اړوند مسایلو او په سولیزه توګه د واک د لیږد د مدیریت لپاره د ګلبدین حکمتیار په ګډون د همغږۍ شورا جوړه کړې ده. په ورته وخت کې ملګري ملتونه دوشنبه د افغانستان په اړه بیړنۍ ناسته رابللې. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش له طالبانو هم غوښتي چې له زغم کار واخلي، بشري حقوقو ته درناوی وکړي او د بشري مرستو رسیدو ته زمینه برابره کړي. لیدونکو له ملتیا مننه، ښې چارې.